بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ننوب د کنزو دقایق درس نمبر 5 شروع کو عبارت د ولی المسافر والعبد والمریض او د مسافر د پاره عبد غلام د پاره مریض د پاره اي ام فيها او امامت کی د جمع دلمانزه یا امامت کی بل جمع پرز او تنا عقدو بېهم او د مناقض کیږي دا جمیل منځ په دوی سره او من لا عزره له چاله پارش او عذر نیوي لو صلی الظهر قبلها کچیر ته ظهر منځ د جمیل منځله مخ کې وکړه کوره ده مکروه ده فانسع الیها او کچیر ته سعی وکړه جمیل منځ د طرف ته یعنی روان شو بطله مصبخي منځ بطل شو زهره منځ وکړه ها اما کروه للمعزور والمسجون ده معزور ده پارا قیدی ده اداء زهر ده زهر المنز کول في المصر بخار ومن أدركها في التشهد وكتشا أمن دولا إمام التشهد أو في السجود سهوية في السجود سهوة أتم جمعة جميل جمع المنزل تمام شو وإذا خرج الإمام أو جكال روة الإمام فلا صلاة نبيا وخلق خبرينك كي نال من منكبي ولا كلام أنا ويجب الساعية أو ما واجب ده السعي كول طرفته وترك البيع بيع ببريك دي بالأذان الأول بأول أذان وردو سرح فإن جلس على المنبر بس چکل کین امام په منبر باندې او اذان وکړی شي بین یده مخ مخ دتا بعد تمام الخطبه او اقامت وویل شي روسنه د خطبه تمام کې حوال المسافر والعبد والمريض اي ام فيها وتن عقد بهم مسافر سړای مریض سړای غلام سړای کچې ته د جمعې په ورځ د جمعې امامت یوکا یعنی جمعې جمع منځویرکا د دوه امامت سید او کنه او سید امام جعفر سه فرمای چې نه د دوی امامت جائز نه ده زکات د جمیل منصب با دوی باندې فرض نه ده فلهازه دوی په شانته د ماشومان او د خزو د لکه څنګه ماشوم او خزه د جمیل منصب امامت نشي کوله نو دوی هم نشي کوله زموږ دلیل دا ده چې بالکل دوی ته د جمیل منصب فرض نه و دا دوی ته یو قسم ته رسخت حاصل و نو دوی د دغ رعایتنه فایده وانه خساره او بیا هم سشول جمیل مانزه ته حاضر شول نو د جمیل منز په دوه باندې فرض شاو او اګتداشه شا د جمیل منز کوله شي یعنی بل چا په سوه درې دی شنو امامت همسه د کوله شي ځکه دوی کې د اګتدا اهلیت شته د امامت اهلیت هم پکشته پادیش وو د ماشوم خبره نو ماشوم خو چې دغه خو مسلوب الاهلیت ده او خذا خذا کې هم د امامت صلاحيت سره مفقود ده نو پلیغازه د دوه خلکو جمع منسده مناقض کیږي نو کې د امامت صلاحيت موجود ده نو د اقتدار صلاحيت په درجه اوله پکې سره موجود ده سېشا و من لا عذر له لو صلى ظهر قبلها کرها فان سعى الیه بطل یسری باندې جمع مل من فرض ده او د ات ايش حاضر نشته په خار کې په خپل کور کې د جمع مل منځنه مخ کې د ماسپخې منځه وقا نو دا مکروه تحریمی کار دی واګه دا منځه د تصاحب مکروه تحریمی شوه بعضی فرمایي چې نه دا حرام ده یعنی بالکل منځه نه ده شوه صحیح شاو او د چې د کوم د ظہر منځ کړه ده دغه باوجود به با د جمیل منځ لپاره دت تلصدی فرض دي اوس یو سړی د جمیل منځ نمخ کی ماسپخین منځ وکا برابر خبر لري کده معذور ده او کغیر معذور بله جمعې د تلاوته لپاره د جامع جمعه ته روان شو نو کله چې د امام په جماګې راگیرکا یعنی جماعت راگیرکا د د جمعل منځو سره وکی او د ظهرو منځ به باطل شي او هغه به فرض په پچا بدل شي په نفلو صحیحا ا کله چې د جمعل منځ میه اوتملاو نشا یعنی د څور رسیدله سلام ګرځې د له جمع شوه نو بیا مکسو کچې دا د کورن راوتلو په وخت کې امام په جماعت کې واخوچدای ورور رسیدا جمع شوي و نو بل اتفاق دما ماسپخین منځ سره باطل شوه نه ده صحیح شو زکه په سماړ منځ وبس ادا ش جمل من خاصم نه وشه او کچیر دا د کورن راوتو په وخت کې امام په منځ کې و اول صورت کې وحچدای کورن راو وتا بس امام سلام ګرځواله ده په دویم صورت کې شیدای کور نه راووه تا امام په جمع کېده خو شیدای ورور راسي دا څه شو امام سلام وګرځوالا نو په دغه صورت کې امام سپنیس د د زوهر باطل شو او دا به دوپاره زوهر کوي او صاحبین چې نه زوهر نه لابلل شوه ویلې زکه چې د جومین مستا د تل چې د کړې د د معتبر دی چکه دا خپل کور نه جدا شويله نو دا, دا خپل کول مختار کول مطابق د د زوهر نه د باطل شوه زکه دا سعی دا یو ادنا قسمه فضیلت او درجه لري او د جو مسبوخین منز د درجه اوچته ده نو پر صرف سعی سره صرف تک سره د مسبوخین منز باطل اول دا سعی ندی او بل خبره چې جمیل مستخبل کل مومنو فوقیت یا اویه چې حاصل له خدافوکیت په کله د تحصیلیک د جمی فضیلت به د کله تحصیلیک چې کله د جماعت کې او شریک شي نو دغه فوکیت حاصل نو که بالکل جماعت کې شریک نشه نو په صرف کم تر سې سره د مصطخین منځو منځو باطل ولا په لحاظ منځ نه د باطل شاو اولنی زوهر منځ وشو دویم زوهر په ده باندې نشته ائ امام سبيحي نه دویم زوهر په ده باندې شته ده امام صاحب تا خبرم کوي چې جومیده طرف ته جمیل مازه طرف ته سعی کول د جومیده خصوصیات نه لې فلهذا احتیاط همدا ده چې اولنه ظهر به څه شي سقټ شي او دویم سعی به ظهر به څه ده وکی او په داسעי سره سعی ال جمعه دا څه کوي ظهر باتلوي وکوری حل المعذور والمسجون اداء الظهر بجماعه في المسرب معذور دی قیدیان دی او وباند خو جميل مونږ نشته کنه اوس هغه چنده مثال خبره مسفوخین مونږ کې په جامع سره روزانه خو د جمعې په ورځ به با با باید دوی د مسفوخین مونږ په جامع سره ونی ویلی زکا کدا جنوره خلق په غلط کې چې باندې جمعې مونږ فرض اغوي به یی کنه ولدا چې لکه د جميل مونږ کې وی اغه به وویل مسبخې مونږ سکې وی الته بلته جمعي مونږ با غوينه څه شي د دوی د وژنا څه شي خطا شي مس شي اوندارنګ به د جمعي جمع څه جمع شي اغه تعداد به کم شي نو دغه وژنا معذور خلق مزجون خلق چا باندې زمين من فرض نوي اغه به د مسبخې مونږ د جمعي په ورځ په جمی سره په خار کې نه کوي ا ج حکومت دې کې زمين مونږ نه کوي دا کله و به الته په جمی سره کول شي ومن ادرك في التشهد او في سجود السهو اتم جمعه یو سره د امام په تشهد کې راګیرک او د سهوه کې راګیرک نو له شخنه په نیز د جمیل منس شاو سره پوره شو یعنی بس چې کوم رکعتونه دوا راته یو رکعت نه تلی ده ا دې واپس راو ګرځوي امام محمد سبسي نه مبکسو ک اکثر حصہ د دویم رکعت راګیرکړي مطلب یعنی امام د دویم رکعت پرکو کې راګیر کانو جمیل منځه وا او کله د دویم رکعت رکو شوي وا بیا امام راګیر کانو د دې جمیل منز ونشوا بس ال د امام سره د ابتدا وکي او بیا امام سلام وګرځول د پاتې خپل څلو رکعات د سکي پوراکي د امام سب مذهب نه د امام محمد سب مذهب ده ها همدغه قول دا امام مالک امام شافعي رحمهم الله ده ایا زکه چې د من د لمونځ د من وجهه جمعه ده او من وجهه ظهر ده جمع جمعهخه زکه ده چې جومی د پاره نیت ضروری ده او د پният د جمی راغله او ظهر زکه ده چې د جومی بعضي شرطونه د په حق کې څه شي ودی فوت شي ودی یعنی هغه د ورکا ته چې کوم قرائت کیږي اده نس شوې دی فوت شي ودی نو ددا سړیل منځ په یو اعتبار سره د جمیل منځو په بل اعتبار سره د ماسپخې منځو نو په دغه وخت کې به مو د ظهرو اعتبار ووکو او دایو سلو راکاته پرو کی او کچیر ته موږ د جمیع اعتبار کوو نو قائد اوله په دبا نه فرض ده صحیح شو نو په آخري دوه رکاتونو کې نفل کې دوه احتمال له اندرنګه سوره فاتحه سره بل صورت قرات هم بدا کی وی ندغه واجنه د باندې بمڅو کو د زه هورمونس فارسک د جميل موننده د شيخینو دلیل د ابو دردار رضی الله عنه حدیثه من ادرک الامام فی التشهد یوم الجمعة فقد ادرک الجمعة چا امام په تشهد کې د جمعې پر رس باندې راگیر ک او بځله د شوله کې د جميل مون سپرا و سره وکا صحیح شه او دغه نه علاوه د المنزله لزوم چې کوم سبب د اغه تکبیر تحریمه او د امام تکبیر تحریمه کې دا سړی چې اگر شو سره شریک نه ده خو امام چې کوم تکبیر تحریمه کړي دا هغه د پاره مو صحیح شو ځکه چې څه چې امام کې هغه د مقتدیانو د پاره دی هم درنګي د دا نور المنزون په شانته امر ال څوب د باندې لازمي چې کوم په امام باندې لازم دي امام محمد رحمه الله او ناس نور خلکو چې کوم احتیاطي مسلک ذکر کړه د اغا صحیح نه ده ښه زکا کار د څلور کټه د مصبخي موکي نو چې کومه د جمعې د منځ ده پاره تکبيره <applause> تحریمه یې ل شوې ده نو اخوبې مکمل نشو صحیح شو نو کچه دا امام په تشهود کې اوموندی او د ماسپخیم نیت کړی نو دا واخ کې دا اقتدا کې دا شامل شونه دا اقتدا نه سې کېږي ځکه امام د مجمل منسکوي او د ماسپخیم اقتدا ورپسې کېوي نو دا حسین نشو نو د امام صاحب مسلک د غزي کې صحیح نه دی امام محمد صاحب واذا خرج الامام فلا صلاه ولا كلامه بلکه امام بس د کور راو او مثال خبره یا د جمعات کوټه نه د جمیل مانزه ته پار کنه خطبه د پار نه په دغه وخت کې ب بیا خلک مونز او خبره و غیره نه کوي او کڅوکی کوي دا مکروه تحریمی ده اه کڅوک کزایل مونز کوي هغه جایز ده بلکې واجب ده په کچیر ته هغه صاحب ترتیب وي او ک صاحب ترتیب نه و نبي مسفر کزایل مونزم کول ورته صلی مکروه تحریمی نه ښه د دې ملسمه مزاوده صاحبن فرمایشت نه خطبه شروع کیدونه مخکی او د خطبې نه بعد د تکبیر نه مخکی خبره کول او خبره نه تک مخکی خبره او کلام کولو کی هیڅ مزایق نه شته دی صحیح شو خطبې نه مخکی څه خبره وکړي پروانه کوي امدارنګې خطبې نه بعد یعنی چې خلک مانځته و دريږي دا واخ کی اه خطبې دوران کې هغه یې جدامکروه ته حریمی دی او هغه بیا یی چې اخودبینه مخ کې او خودبینه بعد لمنز نشي کولای صرف خبره اجازه تشاله زکه چې دغه که بیا د لمنز ډیر اوږد شي نو هغه او خودبینه اوریدو چې کی مخیل جوړیږي امام صاحب دلیل دادې حدیث ابن عمر دیلانو اذا خرج امام فلى صلاه و على كلامه صحیح شوه د امام صاحب دلیل و یجب السعي و ترك البيب الاذان الاولي چکهل جميل منزه د پر اول اذان وشي نو په دغه وخت کې بس د جميل منزه د پرڅه کوي سعي کوي یعنی کوشش شروع کوي بس رواني ګو جميل منزه د پاره بیا میا هرڅه به پریږدي او د جميل منزه د پاره تک د وخت پتا باندې څه واجب شه نو په دا واقع ته په خرید او فروخ کې په یا په کومبل کال کې مشغول وي نو هغه بو ته څه کوي پرېګداوي او تا کپري نه د لون له تا مکروه تحریمی کار وکه او دل د اذان کوم اذان مراد اذان اول مراد ده که په دې شرط چې د زوال نه بعد شوي وي او هغه اذان نه نه مراد چې کوم امام چې په منبر کینی او مې اذان کی یا خو اذان دویم ده د سینا شتاسې چې والا بس هغه دویم اذان شکیږي بیا به مورازو جمعات نه اول اذان چې وشا بس را روانې گا ف انجلس علی المنبر اذن بین یده او قم بعد تمام الخطبته چې کله امام په منبر باندې کینی نو دا دویم اذان د پاره بو دا چې مؤذن اذان کوي دا به د امام ته بالکل مخامخ دريغه دا سنت طریقه ده نو د محمد خدریدل مطلب څه دا چې دا ممبر ته یا امام ته بالکل مخامخ ودرېږي یا کله د سيخي طرف ته یا چپ طرف ته وی خو چی اوتنه زدي وي صحیح دا هم پروانه کوي ا د محمد خدریدل د مراد نه چې بالکل متصل بو با سره ودرېږي صحیح امدارنګ <متحدث> اول صف کې کوم مؤذن او مخامخ ټول اړ دویم صف کې دریم صف کې دا هم پروا نه کوي لکه مدینه منوره کې کوم مقام مکرمه کېږي صحیح نو نن دې پرامدار درس بسته و ما علينا الا البلاء بسم الله